دا یو ماشوم غونته کې غزل دی چې وایي زړه مې د هغو خلکو دپاره دی، زړه مې د هغو خلکو دپاره دی او ژوند مې د ژوندو خلکو دپاره دی او څنګ به ورله نه ځم په خندا خندا دار د لیونو خلکو دپاره دی. زړه مې د هغو خلکو دپاره دی، ژوند مې د ژوندو خلکو دپاره دی او څنګ به ورله نه ځم په خندا خندا دار د لیونو خلکو دپاره دی. او څومره څومره ځای چې مې په زړه کې دی، څومره څومره ځای چې مې په زړه کې دی او ټول د پښتنو خلکو دپاره دی. او څوک په محبت او مینه پیژني، څوک چې محبت او مینه پیژني غم بس د هغو خلکو دپاره دی. او څومره چې دا کور کلی مې ښکلی دی، څومره چې دا کور کلی مې ښکلی دی او دومره د پردو خلکو دپاره دی. او خانه بل ته نه خیږي بلډ پرشر ستا، خانه بل ته نه خیږي بلډ پرشر ستا او صرف د دې وړو خلکو دپاره دی. او نه کوي عزت خلک د سپک سړي، نه کوي عزت خلک د سپک سړي، دا خو د درنو خلکو دپاره دی. او هر غزل لیکلی د عثمان خیالي، هر غزل لیکلی د عثمان خیالي او ښکلی د خوږو خلکو دپاره دی. ژوند مې د ژوندو خلکو دپاره دی، زړه مې د هغو خلکو دپاره دی او څنګ به ورله نه ځم په خندا خندا دار د لیونو خلکو دپاره دی. او څومره څومره ځای چې مې په زړه کې دی او ټول د پښتنو خلکو دپاره دی. او څوک چې محبت او مینه پیژني غم بس د هغو خلکو دپاره دی. او څومره چې دا کور کلی مې ښکلی دی دومره د پردو خلکو دپاره دی. او خانه بل ته نه خیږي بلډ پرشر ستا، صرف د دې وړو خلکو دپاره دی. او نه کوي عزت خلک د سپک سړي، دا خو د درنو خلکو دپاره دی. او هر غزل لیکلی دی عثمان خیالي ښکلی د خوږو خلکو دپاره دی. او زړه مې د هغو خلکو دپاره دی او ژوند مې د ژوندو خلکو دپاره دی او څنګ به ورله نه ځم په خندا خندا دار د لیونو خلکو دپاره.